اجازت دي زم په ملک زمونږ رب تا زمونږ محمد صلی الله علیه وسلم تا فدا هو ابانا او مهاتنا هغه طریقه نزل کې دا وسنګ مسلمانانو ملکی او پای باندې چې کله ملکی فیصلہ اسی جدا قتل کے اور بالکل واقعی شرعی فیصلہ دا قتل کے تو لما تو سلف صالحین پر ایمان متفق دی اور یہ مسئلہ بعض خلق پکے شیڑ پیدا کی جناز امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ مسلک خدا رے جاہل ذمہ سب دا اللہ اور رسول کی نجیزیہ دا ذمہ نہ ختمی ٹھیک دادا یو قول یو خدا قول دا بے دلیل قول دے نمون دا امام ہر امام بے دلیل قول نمون دو امدار جہاں صرف داوی چی داغا زمان مانی جیزیت نختمی نور خود دا پا کفر کی زیادتی را دا ہر گلے چی کفر کی زیادت را گئے دا دے واجب القتل دے قرآن کریم فرمائی انکا سو ایمانہم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم قسمونه کړي لوزونه کړي جزيه منلې لیکن دلې باوجود چې کله هغه قسمونه مات کړل څنګه مات کړل اتو سبب ولا مسبب تاسو په دین باندې اعتراضونه شروع کړل تاسو په دین باندې مفسرین ویلي تصریح کړي چې مان نبی ته کنزل کړي نو دا خو د کفر امام دی امام د کفر یو ته ولی ہوئی کافر خدای دی هر کله چې د سب شتم وکړو نو ما مخکې اشاره وکړه چې کفر کې زیاتې را امام شه د کفر ته ولې که دته سونه وی نو دارنګې دا نور به هم بیا کنزل کوي زموږ د دین وسته حیثیت پاتې شي دای حکم قتال او دای حکم قتل کلش بدار اسلام کی دن نوزی دا سی خلق اللہ اجازت نشور کہہ رہے اگر کڈیر واو علاقہ امریکہ اگر کافر خلق تواغوتی طاقتونا لیکن زمون ملک زمون حکومت کی دا اجازت نشور کہہ رہے او کل کی ضربر اجازت ور کی نبیارا ملک با ملک پاتے نہیں گریا ساتھ کم کی چی دا اللہ او دا غد نبی بیزتی کی او سب شتم کی نا بسنگا مسلمانی چی بیا پر ملک درسی روزی سو بولی چی دا ملک او دای دا حاکمانو لاری نہیں سی کری نا حاکمانو تدا نصیت تے دا رئی خیر فائدہ چی پر باپ کے حس لفظ بدلنے کی جواب ہوں بس ترمیم کو اصبر کو خیر دے اپیلو کہنے ہوں گے منظور کنا تو قرآن کریم مارس کا دائی دشمنی بار بار ذکر کرے گا یا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہودا والنصارا اولیاء اور ایمان خاندان اگلے سے تاسو کی ایمان شتا ہے تاسو دے ایمان دشمنان لی یہود و نصارا نہ ہی سر ولایت میں کوئے ہی سر دوستانے میں کوئے دوستانے دری طریقے گا یو اغی سر یو ذائقے دلتا ہے پا کفر کے دویم داغی مدد کو دائی پا کفر کی درہم دائی توقیر و سلامو نا کول لائی اکرام کول دا کل نا را جتا دا ولایت درہم ارتبی ہوئی اغیس رب ولا نکے اغیس رب برا کے اللہ بات مومن ہے جو ولا یو برائی بار صورت یو خدا فتنہ نا اصابل اس خبر شم روایتو کی اختلاف ہوئی او اسلام آباد یاد ہو بل پیخور یاد ہو جدت دا نصرانیت دا سی تبلیغ شروع دے چی دونیم ذرا افغانیان نصرانیان شو آگا ریبانی من دی چی دی بس مکانی نیشتا و زین نیشتا نم دیو لاغا ورکی نامو مسلمانان بلگون خصوصا علماء دا افغانستان آئی دا پارا دا تنبیش دا گوارے اور فرض بھی پڑے چھے دے فتنے تپوس دیو کی دے تپوس دیو کی چھے والے دائی افغانیان رونا مسلمانان
هغې نصرانیت ته داسې په زرګونو په منډه روان دي. دویم هغه فتنه چې هغه د دین نه پیدا شوې ده، یهودیت نه پیدا شوې ده، هغې ته وایي فتنه د رافضیت. لارې دي، پلاران دي یهودیان، تاریخ پرې گواه دی. عبداللہ ابن سبا یهودی کافر، زن د منافقت په تور مسلمان وګڼه، آواز یې وکړ. هغه فتنې په دې دین کې پیدا کړه چې کوم بولس په نصرانیت کې پیدا کړی و، نصرانیت یې ګډوډ کړه، ډلې پکې پیدا کړې، مختلف عقیدې پکې پیدا کړې. دغسې هغه ابن سبا سبایو هم دا چلو کو اور دین کی داسی اور ڈل پیدا کرا شیع اور روافض، روسائی پر مختلف ڈل تقسیم شل. مصیبت دارے سی زمین دور کے اکثر حال پاتشولی سرائی ڈر لیا خطرہ تو دین مان. دائیو کتاب و مختصر وہ دے باپ کے دیر فیدہ من سکاری ہے، شیعہ و تحریف القرآن، تعلیف دا محمد مال اللہ دیگ رائی کفریات را جمع کری. کفریات یو دے افتراء اللہ، مثال گورا افتراء اللہ کی دالکی دا یہ کتاب پر دولت صفحہ کے او دا عربی سڑے سدلی و عقیدر دا اللہ پا بارک ہے تب بدا ہوئی بدا دائی و روایت تے عن نبی عبداللہ علیہ السلام الکافی دائی پا دو سو دو شپیت تک حوال جو اس کی روایت روی ما عزم اللہ تعالی بمثل البدا دا اللہ تعظیم پا بلسی دمرا نکی لگ سنگ سے دا بدا پا عقیدہ کی دا عقیدہ بساتے بیا کافی کے دو سو پینزش پہ تک ہوئی سمیت الرضا علیہ السلام یقول ما بعث اللہ نبیا قط الا بتحریم الخمر وان یقر للہ بالبدا ہر نبی بدے رالے گلے شے چی شراب حرام زدہ خوئے عام صلاح او پدی رالے گلے شے چی اقرار بکی چی اللہ باننے بدا راز حال بدا معنی صلاحیم لکلی تو لغت والا لکھی استصواب و شہن علم بعد علم یعلم یو شیء اللہ تنی معلوم اور پس لائن او تمعلوم شی کا نام اخکنے او کمدری کی بل راوی زکا ای نسخ نمانی ای نسخ و بدا ای نسخ نمانی او بدا مانی دارنگر آئی مو پبارک دائی کم حفوات شدی اغلی کتاب اول صفحہ کی لکھی پا تفصیل سرا پائے کسی دی عام شرکیات جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا کم دین رالی گلے شو اور دے خلقو پائے کی شرک گڑ کا شرک لالی رضی اللہ عنہ نے روایت کی اللہ نوار النعمانیہ کے 31 صفحہ والجز انن لذی علی دا فرمائے لی دی علیاز باللہ ان اللذی علوتو فقہرتو وان اللذی احی و امیتو ان الاول والآخر والظاہر والباطن ترینزی اور پسی دیا خواب وصابتی جللہ مولا قدرت ورکڑے دا خلق دا پیدائش ان یخلقو خلقا کا خلقی وانہم یرزقون وان اللہ یاتمرو بے امرے اللہ دلیل کنٹرول دلانے چلی دی دری آخری اسودی ڈیرے اور تحریف قرآن پبارک دو کار نکلے یہ دا عقیدہ رہی چی قرآن کریم نہ موجود قرآن سے رہے در اللہ کتاب نہ رہے بلکہ دیکھے عثمان و کرنو صحابہ عزیز چاہیے بھائی کہ تحریف کرے دا
دی بانی تصریح کرے بازے ائمہ د شیعہ باز کتابونو اگر سی بازو دا غینا انکار کرے اکثر علماء شیعہ لکہ کلینی قمی شیخ مفید تبرسی کاشی وغیرہ ڈیر سی لکھلی اگیوی سدا قرآن محرف دے وَإِنَّهُ قُصِّتَ مِنَ الْقُرْآنِ کلمات بل آیات بدی کی بیائے و ملال نوری کتاب تصنیف کرے دے نمی و لیخر فصل الخطاب فی اثبات تحریف کتاب رب الارباب سدا کتاب سے دا محرف اور تمہارے سے بعض علماء شیعہ لکھا توسی شریف مرتضی اور تبرسی صاحب مجموع بیان اگلی ددے نے انکار کی صاحب کتاب لکھی داغی انکار پتور دا تقیر جو قرآن کریم تا موجود تا محرف ہوئی نو دا اہل کتاب ہم نلی گئے بیائی کتاب کی لکھی جدی پر قرآن کی تحریف لفظی کرے اور دو سوا ات آیتوں نے پیش کری دو سوا ات دمر تحریفات کری مقصد سے داخلت دادا یہودیت دا فتنی نرا پیدائشی اور مسلمانان کی دا سرات النشید دا تقیر بطور سدان نے پی جندلی کی منگم ڈیر وقت بولے دان پی جندل سے رشیا سر وسیع اختلاف ہوئی اب تو فرعی اختلاف ہوئی گزارا بکی خودی مقام تر سے ذکر رہی کتابوں نہ گورے اگر پارس علماء مجاہدی کئی دائی پا مقابلہ کے اما مخ کے نازو کو دادا ملک تا فساد دا پارا نکئی دا پا ملک تخریب نہ پیدا کئی بلکہ اسلامی ملک دا اسلام دائی دا غلبے دا پارا دا اسلام دا کامیابی دا پارا دا اسلام دا دشمنانا آپریشن کئی آخری دا چیدی دا نسات ہے